شریار د مولا نه کاله ایرکړی دا وړو کې ما سره راست شوه یې ما ورته دلته جلسه کړی و هغه عمران ما سره داسې خبره وکړه چې دې راز شاخه خبره وه خو هغه سیاسي واسطې ما ته پاتې ولګېدل چې دا خو د یوې پیسې سړی نه ده نو ما پرېښو ما ته پېښور ته ټلیفون وکړو وې ته چېرته یې زه پېښور کې موږ دې شو کته به راشې مور دې ما تر ته نه ځي.